بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مای ډیر سټوډنټس. موږ باندې نه بل ټاپک وی ان شاء الله په واټر سایکل باندې. سایکل موږ الریډي پیژنو چې سایکل څه ته وایي او واټر موږ پیژنو چې اوبو ته وایي. نو دې ډیفینیشن ته لږ وګورئ. د سرکولیشن اف واټر بټوین اټماسفیر ارث اینڈ لیوینګ ارګانیزم. لکه فرض کړه موږ سره واټر دی، فرض کړه دا موږ سره اوبه دي، کلیر. نو دې اوبو سرکولیشن تابع د چا په منځ کې، لکه سپوز دا زموږ ځمکه ته په ځمکه کې اوبه دي، نو دې ځمکې نه به دا اوبه اټماسفیر ته لاړ شي، اټماسفیر نه به بیا لیوینګ ارګانیزم ته راشي او د دې لیوینګ ارګانیزم نه به دا اوبه واپس دې ارث ته میلاو شي. دې ته موږ واټر سایکل وایو. کلیر، اسانه خبره ده. لکه فرض کړه زموږ سره دا دنیا ده، په دې دنیا کې اوبه دي، دا اوبه په دې ځمکه پرتې دي، ټیک ده. د دې چې کله واټر سایکل کېږي یا دا اوبه واپس ریسایکل کېږي، نو د دې ځمکې نه به دا اوبه د ویپرز په شکل کې پورته لاړ شي د اټماسفیر ته، مطلب بې بره هوا ته. په دې هوا کې به د دې اوبو نه مطلب د ویپرز په شکل کې روان دي که نه، هلته به دې جوړ شي وریځې، کلاوډس. نو دغه وریځو نه به واپس جوړ شي څاڅکي، او هغه څاڅکي به واپس دې ځمکې ته راشي او دې ځمکې کې به دا اوبه واپس لیوینګ ارګانیزم استعمال کړي او د لیوینګ ارګانیزم نه به واپس اوبه دې ځمکې ته بیا راوځي او د دې ځمکې نه به دا اوبه بیا به بهر لاړ شي. دقسې دا سایکل به مسلسل روان وي، ټیک ده. اوس پکې یوه خبره دا یاد ساتئ، دا کومه سایکل چې کېږي دا اوبه کله په ځمکه پرتې یا کله اټماسفیر ته لاړ شي، اټماسفیر نه بیا ارګانیزم ته راشي، ارګانیزم نه بیا ځمکې ته راشي او ځمکې نه بیا اټماسفیر ته ځي. دا قصه کوي څوک؟ دې پسې شاته څوک شته؟ څوک دی؟ دوه مین قوتونه دي. یو قوت ته موږ وایو سولر انرژي، یو ته موږ ګریویټیشنل فورس وایو. لکه مطلب مې دا دی خبرې، لکه فرض کړه دا زموږ سره ټوله دنیا ده، ارث دی، په دې ارث باندې دا سمندر دی یا سیند دی، په دې کې اوبه دي، په دې اوبو باندې د دې نور ولګېد هیټ، د دې هیټ د وجې نه دا اوبه بدل شوي ویپرز ته. دا قانون دی چې کله اوبو ته هیټ ورکړې نو هغه به ویپرز ته بدلېږي. دا ویپرز سپکي نو په پورته رسي روان، ټیک ده. چې په پورته روان دي نو دا ویپرز ته ځګي ته راغلو، هلته د دې ویپرز نه جوړ شي کلاوډز وریځې، او دا وریځې نه بیا مطلب یخې شوي، د هغو نه بیا جوړ شو څاڅکي، د اوبو څاڅکي یا د واورې پوسکي جوړ شو. نو دلته کې بیا په دې څاڅکو او په دې واورې په دې پوسکو باندې ګریویټیشنل فورس خپل قوت اپلای کوي. مطلب ګوره ګریویټیشنل فورس په دې ځمکه کې خپل قوت هر شی خپل ځان ته ښکته ته راکاږي. نو دا څاڅکي او دا واورې دا پوسکي دا واپس ځان ته ځمکې ته راکاږي، نو دا اوبه واپس ځمکې ته راغلي او دې ځمکې به جاندار والي او جاندار به دا اوبه واپس د اټماسفیر دې ارث ته ورکوي. د ارث نه به بیا دا قصه په بره داسې روانه. زما د خبرې مطلب دا و چې دا کوم واټر سایکل کېږي، دا د ارث به اټماسفیر له ورکوي، اټماسفیر به ارګانیزم له، ارګانیزم به بیا ارث له ورکوي. دا واټر به څوک تاوی راتاوی په دې واټر سایکل کې؟ سولر انرژي او ګریویټیشنل فورس دا به کوي. دا خو شو زموږ سره د واټر په سایکل په باره کې خبره. اوس د دې واټر موږ یو څو خبرې کوو، څه کرکټریسټیک وایو. زموږ چې کوم پیور اوبه وي، لکه پیور اوبه مطلب دا چې په دې کې بل څوک حل نه وي، دغه به وي آرډرلیس. آرډرلیس مطلب دا دی چې د دې اوبو په بوی نه وي، خاص بوی به نه وي. او بل پیور واټر ستا سره ټیسټلیس کېدی شي، ټیسټلیس مطلب د دې څه ذایقه هم نه وي. دا خبره وشوه. اوس پکې دا خبره واورئ 70 to 90% مطلب څه دی؟ ګوره په دنیا کې چې څومره لیوینګ ارګانیزم دي، څومره لیوینګ ارګانیزم دي، دا لیوینګ ارګانیزم څه نه جوړوي؟ د سیل نه جوړوي. او لکه فرض کړه دا زموږ سره دا خلیه ده، نو په دې خلیه کې د 70% نه واخله د 90% پورې دې کې څه شی دی؟ په دې کې اوبه دي. نو دې مطلب دی چې لیوینګ ارګانیزم څومره دي کې مطلب ډېره زیاته اوبه استعمال شوې ده. هر خلیه کې د 70% نه 90% پورې اوبه دي، مطلب اوبه ډېره زیاته استعمال شوې ده. ځکه دا بیا الله پاک په دنیا کې بیا ډېره پیدا کړله. لکه فرض کړه دا زموږ ځمکه ده، نو په دې ځمکه باندې لکه 29% بیا زموږ سره دی لینډ مطلب وچه، موږ ته سوایل ویلو کې کمرې ممبرې، او دې نه علاوه 71% پکې زموږ سره دا اوبه دي. نو دا 71% الله پاک دا اوبه ولې پیدا کړل؟ ځکه چې په لیوینګ ارګانیزم کې په خلیو کې 70 نه 90% پورې اوبه استعمال شوي، نو ځکه الله پاک دا په دنیا کې زیاته پیدا کړل. اوس دا خبره مه اورئ، دا خبره ما تاسو ته په تېر ټاپک کې هم کړله. کومه میټر چې په دې دنیا کې پیدا شوی د دې مثال زموږ سره یو بس دی یا یو کښتۍ ده، دې کې چې څه دي دا دي، دې تر بعد نور بل شی نشي راتلی. بس چې څه دي دا دي، دا به ته واپس په طریقه استعمالوي او دا به تعالی واپس ریسایکل کېږي. نو داسې دا کوم واټر دی، دا واټر که تاسو سوچ وکړئ روزانه دا واټر استعمالېږي که نه، نو د استعمالېدلو سره دا اوبه ګنده کېږي، دا واپس بیا د استعمال قابل نه وي. دغه لپاره دا الله پاک بیا د دې واټر سایکل کوي، مطلب دا اوبه موږ ته واپس ریسایکل کوي. دې ریسایکل په مدد سره دا اوبه موږ ته واپس صفا کېږي، بیا د استعمال قابل کېږي. اوس خبره کوو ډسټریبیوشن اف واټر. ډسټریبیوشن تقسیمېدو ته وایي.
لکه ګوره ما خو تاسو مخکې وویل چې لکه زموږ سره چې کوم د ځمکه ده په دې ځمکه باندې مطلب 29% زموږ سره وچه ده او 71% پکې زموږ سره ده دا اوبه ده که نه دا 71% اوبه چې په دې ځمکه پرته ده دا ګورو چې دا په دې ځمکه کې په کم ځای کې پرته ده لکه فرض کړه دا زموږ ټوټل اوبه دي ټیک ده فرض کړه 100% دا اوبه دي زموږ سره 100% اوبه دي نو په دې 100% اوبو کې چې زموږ سره کومه سمندري دي میرین واټر 97% اوبه دلته کې په سمندر کې سازه پرتې دي اوشن سمندرونه نو 97% اوبه زموږ سره په سمندر کې پرتې دي او دا یاد ساتئ چې سمندر اوبه ډایرکټ داسې نشي استعمالولی نه یې تر سکو دپاره استعمالولی شي نه د کپړو وینځلو لپاره نه یې د فصل لپاره ځکه په دې کې د دنیا امپیورټیز مختلف ګندونه په دې کې حل پراته وي د دې نه علاوه 3% اوبه زموږ سره فریش واټر مطلب د سمندري اوبو نه علاوه چې دا کم اوبه ستاسو د سیند په شکل کې د چینې په شکل کې ده یا په غرونو باندې د واورې په شکل کې ده دې ته موږ فریش واټر وایو دا ستاسو 3% ده نو اوس دا 3% اوبه مطلب دا زموږ سره 100% فریش واټر دي ټیک ده فریش واټر 100% کوو موږ ځاله ګورو چې دا فریش واټر په زموږ سره په دې ځمکې کم ځای کې دي 100% کې په دې کې بیا 66% اوبه زموږ سره د سنو په شکل کې د غرونو په غرونو باندې د واورې په شکل کې 66% لکه 100% زموږ سره فریش واټر شوي نو په دې کې 66% اوبه ستاسو د واورې په شکل کې په غرونو کې د واورې په شکل کې پراته ده د دې نه علاوه بیا زموږ سره د سنو 66% اوبه زموږ سره د واورې په شکل کې ده واټر ویپرز لکه فرض کړه دا زموږ سره ځمکه ده د دې ځمکې نه دا د اټماسفیر کې د دې اټماسفیر کې زموږ سره د اوبو د بخاراتو په شکل کې پراته دي څه دغلته پرتې دي او دې نه علاوه ګراوند واټر لکه فرض کړه زموږ ځمکه ده دې باندې پسه دا سیند بهیږي ټیک ده یو دا اوبه دي یو دې ځمکې نه لاندې په دې ځمکې کې لاندې اوبه دي کوهی چې پکې خلک کیني یا چینه ترې راوځي یا چشمه چې ترې راوځي اوبه بار ته بهیږي نو دا انډرګراوند واټر زموږ سره اوبه پرتې دي او سرفیس واټر پراته دي سرفیس واټر مطلب د ځمکې د پاسه سیند بهیږي خوړ بهیږي یا مطلب څه نالۍ بهیږي په دې کې اوبه وي که نه نو دغې ته موږ سرفیس واټر وایو ګوره فریش واټر زموږ سره 3% دي په 3% کې مطلب موږ ټوټل موږ ځانه 100% اوبه کړې ده 66% اوبه ستاسو په غرونو کې د واورې په شکل کې پراته دي او دې نه علاوه چې دا کم 34% پاتې کېږي په دغه کې څه د واټر ویپرز په شکل کې په اټماسفیر کې پراته ده چې موږ ته ښکاري نه او څه د ځمکې د لاندې پراته ده او څه د ځمکې د پاسه بهیږي دا خو زموږ سره شو د اوبو ډسټریبیوشن چې لکه اوبه په کم ځای کې پرتې دي کلیر اوس به موږ د دې د میکانیزم خبره کوو چې لکه دا واټر سایکل کېږي څنګه لکه دې خو ما ته وګورئ لکه سپوز دا زموږ یو کور دی دا داسې بل کور دی دا بل کور دی ډېر شي کورونه دي مطلب په دنیا کې چې څومره مطلب انسانان دي دا کورونه دي په دې کور کې مختلف اوبه استعمالېږي سره لپاره د صفایۍ لپاره ډېفرنټ شیانو د صفا کېږي یا څښلو یا پخلي مطلب مختلف شیانو لپاره د اوبو استعمالېږي دا اوبه چې کوم استعمال شو نو دا خو ګنده شوې که نه دغه اوبه ته دوباره د څه شي لپاره نشي استعمالولی دا اوبه راووتې د دې کورونه بار ته داسې بار ته دا بهر داسې په یو غټ نالۍ کې روانې دا اوبه ټیک ده د دې نه مطلب داسې نارې به د نورو کورونه راوتې بهر داسې دا یو غټ سیند شو ټیک ده دا سیند دی او دې سیند نه مطلب دا یو غټ سمندر دا شو دا زموږ سره سی شو یا اوشن شو ټیک ده اوشن دا فرض کړه ریور شو او دا زموږ سره مطلب ورکوټس سټریم نالۍ ملۍ شو د کورونو دا اوبه استعمالېږي او دا بار ته روانې دي کلیر او داسې پکې دا د غرونو نه غار نه مطلب دا سیندونه سره روان دي داسې د دې خوړو ته میلاوېږي د دې ریور نه اوشن ته اوس ګورئ دلته کې ما تاسو په اوله کې ویل چې کومه دا واټر سایکل کېږي دا زموږ سره دوه قوتونه هغه کې یو نور دی او بل ګریویټیشنل فورس دی نو دلته کې په لاره باندې په دې اوبو باندې لګي د نور دا هیټ ګرمي پرې لګي دا قانون دی چې کله په اوبو ته هیټ ورکړي نو هغه به ویپرز ته بدلېږي چې ویپرز ته بدلېږي نو دا ویپرز به سپکي ده په باره داسې رواني ټیک ده چې په بار رواني نو دلته کې به دا ویپرز روانې دلته کې به د دې ویپرز نه بیا جوړ شي کلاوډس وریځې به دې جوړېږي کلیر نو دا وریځې مطلب سپکې دا هوا یخ داسې وړي راوړي ټیک ده لکه فرض کړه دا زموږ ایګزیکټ د کراچۍ سمندر دغه مثال تاسو ته درکړم د دې نه واټر ویپرز په پورته لاړو د هیټ په مدد سره د نور د هیټ په مدد سره دلته کې د دې ویپرز نه جوړ شي وریځې نو دې هواګانو دا وریځې مطلب زموږ علاقې ته راوړي یا خو بل چېرته بل ملک ته وي بهرحال وریځې جوړې شوي دا وریځې بیا ډېرې زیاتې یخېږي چې فرض کړه یو شی ته اوس یخېږي نو هغه نه به ډراپلیټ څاڅکي شیان جوړېږي نو دغې نه څاڅکي جوړ شو یا که ډېر زیات یخ شو نو بیا به د واورې هغه پوست کې شیان جوړېږي نو چې دلته کې وریځې خو سپکې وي هغې باندې ګریویټیشنل فورس خپل زور نه فلای کاوه نو وریځې ګرځي راګرځي خو چې کله د وریځو نه څاڅکي جوړېږي
نو ساز کې خلک دروند دی، پوست کې هم دروند دی، نو په دغه باندې بیا ګریویټیشنل فورس خپل قوت اپلای کوي، نو دا ساز کې او د واورې پوست کې به ځمکه ښکته ځان ته راکاږي، نو دا اوبه واپس دلته رالي. دلته چې کومه د بارانه په شکل کې د اوبو یا د واورې په شکل کې د ځمکې ته رالي، نو په دې کې بعضې اوبه په اټماسفیر کې پاتې شوې، بعضې په سرفیس واټر باندې د سیند خوړ دریا په شکل کې وبهېدې او څه نه څه اوبه ځمکې ته جذب کړي. ټیک ده، نو چې کومه سرفیس واټر بهېږي خو لاړه وبهېدې واپس سیند خوړ ته لاړې، بیا به واپس ریسایکل کېږي، او چې کومه اوبه مطلب ځمکې ته لاړې هغه ځمکې کې هغه اوبه دي نو هغه یا د کوهي په شکل کې یا د چینې په شکل کې ته دوباره رالي او دوباره یې مطلب دلته اوس ځان له استعمالولی شي، خیر واپس په کورونو کې ته استعمالېږي، بیا به چې استعمالېږي بیا به ګنده کېږي، بیا به پرې نور دغه هیټ اپلای کوي، د هیټ اپلای کېدو د وجې نه بیا به مطلب په بره به لاړ شي، کلاوډز به جوړ شي، کلاوډز نه به ساز کې واورې پوست کې جوړ شي او بیا به ځمکې ته راځي او بیا به په دغه طریقه تا د اوبه استعمالېږي. نو دغه زموږ سره د واټر سایکل په باره کې خبره شوه. لکه زموږ څه اوبه دي دا اوبه په دې ځمکه کې د دریو شیانو نه پاس کېږي. اوبه اول د ځمکې څخه ورسره دي، ټیک ده، د دې ځمکې نه دا اوبه د نور د هیټ په مدد سره پورته لاړې اټماسفیر ته، اټماسفیر کې د دې نه جوړ شوي وریځې او د وریځو نه مطلب هغه یخې شوې، د هغې نه بیا د وریځو نه جوړ شي ساز کې، اساس کې راغلې دنیا ته واپس. نو دغه اوبه مطلب چېرته په اټماسفیر کې د لږې پاتې شوې، په هوا کې نن پاتې کېږي که نه، څه اوبه رالي د خوړ او د سیند په شکل کې واپس اوبه یې د سمندر طرف ته به روانې او څه اوبه لاندې ځمکې ته لاړې، ځمکې راکړې، ځمکې جذب کړې، هغه ځمکې جذب شوي اوبه مطلب تا ته د کوهي په شکل کې یا د چینې په شکل کې میلاو شي، واپس یې ته استعمالولی شي. نو ډېر ایزي آسان ټاپک دی، دومره څه پکې نشته. زه امید کوم تاسو به په دې ټاپک پوه شوي یئ. بیا به خیر په بل ټاپک کې ملاقات کوو. تھینک یو، الله حافظ.